Suratul Kasas, Maki Surat, Nuzulan, Yaukam Pandus, Unchas Number, Surat Namal Prasida, Nazir Shere, or Tartivan, Atais Number, Atish Number, Surat Namal Prasida, Nuzulan, Yaukam Pandus, Unchas Number, Namal Prasida, Tartivan, Atais Number, Atishtam, Surat Namal Prasida, Rabat the Surat Makhisaran. مخصوصت کے آخرہ کے وی جوانات اور قرآن ما توکم شچ قرآن بلولی چونکہ دو قرآن رسول سان کارنے ہے دیکھ ردوی دو مشرکان و پیران و دبیرتیان و مولیان و دارنگے تلو عطاین پانا وان تهودو ولا بلدا الفاظ نشتا قرتو عین لی ولا دویم دی تو بم تعال بعد نمبر 12 باندې دولسم وحرمنا علم راد من قبل د مور راتو نه مخکې به پای بند کړو بل دا شان نشته واقع د موسی رسان ته بل دی تو بم تعال په تفسیری واقع د قبطی باندې 15 روپی اته روپی دسم نه رسو بل دی تو بم تعال په تفسیری واقع د موسی علیه السلام د شیبه السلام د لوڼو د موسی علیه السلام ادبر درشتم تیس دروستو بل امتیاز ور ممتاز دی په بیان د واقع د قارون شپږ اویا نه رسو بل امتیاز ور ممتاز دی په ادبر پنځه اتیا باندې چې الله قرآن در باندې فرض کړی بل دا تر فرض نشته بل امتیاز ور ممتاز دی په تفسیری واقع د موسی علیه السلام د پیدایش دریافت د غردولو پروان کرلو دل ابیا قبطی وجل ابیا شام مادیان ته تلل بله دا تفسیر واقع نشته بل امتیاز ور ممتاز دی په هغه مزدورۍ کول د موسی علیه السلام شعیب علیه السلام په کور کې عباده کولو مقصد د صورت تسلی نبی علیه السلام ته او هر مبلغ ته په واقعات د موسی علیه السلام باندې تقسیم د صورت صورت دوه حصې دی اولیس ادریس علیو خیاتا پورا تریالیس آیت پورا ہیں پا دیکھ اولیس پا گیا تو نا بطور براعات استحلال دی بیاروس و تفسیری واقعہ بیانی دپارا تسل ہے ادوی میں ایسا بیاد آیت نمبر 44 نا سلور سلویخ نروسو آخر پورا ہے پا دیکھ بیان کئی دمقاتو اربع علیہ او دو آجر منکرون تا بیانی دی مقاتو منکرون تا
تخیفا ورگئی او آخر کے حالت دنیا دفار خصاصت دنیا بیان کے پہ واقع دا قارون ذکر کی دا صورت حاصل لے او خلاصہ نو مقصد صورت تے تسلی نبی علیہ السلام کا واقعہ تو موسیٰ علیہ السلام اور شپا گیا تو نا بطور برات سلہ تو آسین اللہ پہ بمانا دور پہ قلو باندے تلکہ آتو الكتاب مبین داتو نے دی کتاب واضح اللہ ہی واضح دے آسان دے ابھی دیتیو اگران دے لے علوم پہ کار دیں تسلی صورت مقصد تیشار کی پیار کی نتلو علیکہ من نبائی موسیٰ لولوم پہ دابانے خبر دے موسیٰ علیہ السلام دے فرمان بالحق چاک کارشی لے قوم یوں من آقوم رچی ایمان راوڑی دے اللہ پہ کتاب بانے لے قوم یوں دے لے قوم ان کی یوں منوں کے دا جار مجرور اندہ اللہ دا مطالب سپو دا نتلو پور دے سلال والو چتا تا حق کارشی چھے نن کتا کامزور ہے استعمال گر کامزور ہے نو دا تیو زمانہ ہو چھے موسیٰ علیہ السلام دا اعمال گر کامزور ہے اپر آن غٹ ہو زورور ہو دا اعمال گر کامزور ہے نو تا زان استعمال گر زان قیاس کی دا موسیٰ علیہ السلام دا اعمال گر ربان ہے اوکر چھے مخالفین دی فرعون کیا فرعون دی فرعون دا دا مکہ مشرکان یا نور بدماشان نو دا قیاس کی پا فرعون یعنی باندے نو اول کی دا غیر زور ہو لیکن آخرہ کی نالوی دار بندلو لما چی دا حق پتو لگی چی دا اللہ پا مکہ دورور سیسیت نشتا اللہ اگر دورور کمزوری کیا کمزور اللہ دورور کی دا واقع دیل بیانی اینا فرعون علا فی الارض یقین فرعون زان غٹ گرن پا مصر کی دو خدای تو دعوی کولا و جالا علا شیعانا اگر دولیو او زیدون کن مصر شیعان ڈالی ڈالی یو شاہی ڈالا وا یو چکمے یو قبطیان یو بنی اسرائیلو قبطیان چیو شاہی ڈالا وا اب اوچتو خانان و نوابان ونو ادانور چکم دادا گئی مزدوران و نوکران و غلامان یو قسم سنگے دان غٹ گنا سنگے ڈالی ڈالی کرو پدا تیال کی جی اس تادر بوتا ہے فتح منو کبزور اکول بے یو ڈالا دینا یو سن بے کمزور اکولا نو داد آگی نا بدل دے یو داد بے کمزور اکول شو داد بے خواب نا آما دیو ستاد غی پون داد داد بے خواب بدل دے سن بے کمزور اکول داشان یو داد بے خواب نا آما علاوال بے زامن دے اجو اندائی پر خوش جینا کائے دے داستر پارا من پلی تفصیل کرو سورت بقرا یو کم پازو سم کی چی دیر پازی زیاد دیشی ملک رانوان نخلی انہو کانر نمسرین یقین ہو دیر پتا دیانا و نوری دوی راتا اکرامنگان نامو دال اللہ دین استعدود کو فیلال چی اخسان کو پاک اتامان چی کمزور کرشیو پا مصر کے او گردو دیل ایمات المشران دین او گردو دیل اغسطور کی دی مصر اللہ دا راتا اکرام و نمکن اللہ ہم او زائور گودی دا پا مصر کے او قومو پیروان تاو حامان تاو لکر داو تا دینا آغا چیو دا اگر نیرزو دین ایرزو جمل کرانوان نخلینا اللہ وی چیو ای خیمتا وی خل برا آتی سلال خلاش شا اللہ موسیٰ علیہ السلام راولی گا وش پیروان تر مقابل شو اس داگی تفصیل کئی اللہ ما ارادہ وکر جا پیرونان تا ختمو ما دمی سر خلافاتنا او دیل ورکم اس تفصیل اور حینا الہ ام موسیٰ اوہ اکرام مرد موسیٰ علیہ السلام ان ارضیعی ہے کہ پاور کرے معشوم تا فائدہ خیبت علیہ تک خر چی معشوم پیدا شن یو کالوی علالو لیو کالوی جواندی پر خود اللہ پروس کال چکم شو او جواندی پاتی شو اگر کے لئے موسیٰ علیہ السلام رو رو حارون علیہ السلام ارسا کال چاہ پیدا کے دن خطرہ و ان مور سر غم نو اللہ دا مور دا موسیٰ علیہ السلام پڑک واحد ہے پر مانا دا رکیا چولو دانا چی پر اختم ہوتا ہے پر اختم اللہ پیغمبر تلیگی او دارنگی مخامق خبری کہ اللہ چی کئی بی واسطی دام پیغمبر تکی نو آگا خو پیغمبر آنو آکانا او اولیاء و نو اولیاء و تر اللہ اکثر پی الہام بانی پڑک ہوتا ہے واو حین الہ موسیٰ او پر درد کی غرد مرد موسیٰ علیہ السلام تا انا دعی چی پاور کو دیما شمتا فائن خبت علیہ پس کچاری ہوئی پوش پد وہ یعنی پتا بانے پوچھے چھے فیرونگان رانا خبر چھے خبری فلقی فی الیام اور دو دل پتر یاب کے و
ولا تخافي امير گدڑو بیرونا ولا تهذني اما غم جنا کي پجدا ري دبان دي يکرم واپس گدلا تا تا او بغر دل من المرتضى پیغمبرانا دات ايات تي چې په پساحت بلات کې د دې ايات مقابل نشي کولای ته په یو ايات کې وګورئ دو پکې اوامر دی او ارضعيه اذن فالقيه دمر اذن وه لا رخ فی ولا تخذني دون واهي او دو خبر دی ان اراد الیک اذا بوفات کوم تا دا خبر دی وجاعد او بغرم دو خبره او دو بشارت هم دی ان اراد الیک یکنم وفات کوم دا دو بشارت یو وجاعد دا دو بشارت خبر په دی آیات کې سم گولو دکه اسمه بنی اسرائیل خسته خلق دی او دا خو بیا پیغمبر نو خو بیا بلشان خسته و فالتقطه آل فرعون نو چت که لقی دا بچی تو چې سړی لار کې وی روایت لې دارنګ دا چت که راو چت که فرعون یانو دل لیکونا دی ته لا می هغه دی له نور چت کړي دا لا می علت نه دی چې دی له چت کو چې دشمن شي لام عاقبت لام العاقبت آغا لام تو چپ نتیجہ بان داخلی گی این دا مخ کے کلام دا آئید پارا علتی او سببی یعنی دی رو چت کنو سب انجام دا شو چی شد دی دشمن آلام علت چکم دے دارور چکم کلام دے دا مخ کے کلام دا پارا آغا علت او سببی او لام عاقبت کی دا مخ کے کلام جی آغا سبب گردی روز تو کلام دا ليكون لك له ملك ينادي كل يوم لدول الموت وابنه للقراب ده الله فرختره جواد كي ار وقت ار رضي واد كي لدول الموت كي انجام مرد دي پیدا شو دي انجام مرد دي وابنه للقراب او جور شو دي کورا انجام خردانه جي مرد ل پیدا شو دي او خراب دور کور نه جوړي ها دغه لاوند عاقبت ته ليكون لهم انجام داش درو چتولی انجام داش چشدی دید فردا پیر دا موسی دم ادون دشمن وحدنا غم ان فرون یتن فرون و من لخر دغو خاتین خطا کار او فرون چار راو ته لال الگ په بنی اسرائیل ده بنی اسرائیل کلی خلق ده انا ما شون ده کلو بیا پیغمبرو نغوی الا ادم نو خدی وی الله د مخ پړ دغه د خدی پړ کې واچو لچ دا خدای الله ما شوم نه وی خدی فرون قرت عین لی ولا یا قوال د سترګو ما بشي استاد بچي نشته د بچي بشي بچي د سترګو یا قوال د خوشالي کی لا تقتلوه موج نه دلا قرب دې چې فائدہ برا کې مونتا یا بہو نه سودل نه ایب اتحاد الولد او بلا جرون او دینه پر دینه په دل پنجاب جدي دی سره دا نائب نشو بلکہ ایدہ پر غم شو واد باپ واد ام موسیٰ فارا او کردی رڑا دا مور دا موسیٰ علیہ السلام فارغانا خالی من کلشن الا من موسیٰ خالی دا روشینا مگر دا موسیٰ علیہ السلام دا یاد نا خالی نو یا فارغان مانا کلک او کردو واد با او کردی رڑا دا مور دا موسیٰ علیہ السلام کلک اللہ رڑا کلک انکار دی قرن قریب ودا لتوب دی بی چې ظاهر په بده چاہے بچے مر شلا لا را لولا ربطنا على قلبها که جرمن پټای نه لګول دی پړ باندې ربط القلب دا اصطلاحات کې مونږ ویلو اصول کې ربط القلب ختم قلب مقابل له ختم قلب گمراهان لګی دی دا گمراه دی وجه ربط القلب حق پرست لګی جوړو مضبوط کی چې بیا چا نه دیږي الکا وربطنا على قلوب اس قام فقادر بنا رب سماوات الارض تر ذکر کتر شو الا دا یڑ باندې پټاو لګور مضبوط کړو نو کله چې ته الله دین د فارودری کې کلک الله به کلک کې کته بوزدی الله به کلک کې لولا خدا الله رضا نه بودری بیا به یری کنه
او که دنیا له فار ودرې درې بیا به یریږي لولا را برهان ربی اختار لولا ربطنا على قلبها یقینا نږدې وده چې اظهار کړه په دې بچي باندې چای بچی مې ډوب شو لولا را که چېرې نه وي لیدلې لولا ربطنا که چېرې موږ پټای نه لګولې دې پړوان خلای ما لړ مخکې نه مضبوط کړو په سړي چوغام راولي الله لړ مضبوط کړي پلار یې مړي مخکې نه شان زړه خکوي خدای مړي بچی مړي الله لړ مضبوطوي لتکونا من المؤمنین د پاره چې شي دا د یقین کوونکو دا مؤمنه خو هغه وه د پیغمبر مور وه وقال لوخته او دغه به دې تلل خو مسلمانان دغه وخت کې او وې دې لوخته خور ده دا قصي ورپسې ورپسې مخکې ورته ویلي چې وی غرض وه ورپسې په بزرت به عام جملهنو نو قتل کول دې خور دې د رور ته دې صندوق ته د اړتنا او دی نه پوهېدل چې دا را اوچت که دا ولاړه سیټ ته کتلې او فرعونان به نه پوهېدل چې دا یې خور ده وحرمنا حرمنا لمراده او بند کړي مونږ بند کړه مو په دا باندې پای د بلې ښځې من قبلو ان ترد دهو خدمتو کی وی خیر دبیا پیدا شما امور بای چورا دی ما تا پروتو یا ما تا کار کو یا خدر آلا تا او جڑا لگی تی تا واچو لگا بعد خر کو دا خارختن کنی نو در تی تا و لگو آگا ارے ما چی کت سو کت ما چی مکو خواوی تایو گوٹ تیر کرو نو ما تا رو بخلی که گوٹی موالی خو لیکن ستا یو ګوډ هم تیر شو نو هغه دا د هغې اثر دی چې ستا جبن خلي نو چې یو ګوډ څکل د هغه جبن خطا چې ټول عمر حرامې خوړلي او بچي په حرام لوی کړي ان د هغه به جبن نه خلي بس قرآن بیان کړي هغه بند خلي نه نو دا پای پی الله حرام په ما د بندول دي ښه دا نه چې حرام و پې حرام کېدو الله چې د خپل دین له تیاری که نه نو ډېر شیانې چې هغه باندې هغه ښه نه لګي روح تو ته پتو چې الله په ما دا شی ولې بند کړو اول عزت یې نه ساتلی ولای چې اوس ساتي بیا وحرمنا علی مراجع ما د زیارتون شی نه خوړ ما ته به بد لګې کرکه به راته راغله ما د مړو دا ډوډۍ نه ما دا نه شو خوړی ما له وتې کرکه راتله ولې الله ما ته اوس پته لګي چې الله ما دا کار اغسته یو زه ښه سړی نه وم ما ته مور او پلار دومره ښه خلک نه مونږ ته قوم دومره ښه خلک وو خو مطلب دا دی الله پاک دل تیارو لما نو ما ته بد لګېده زیارت ته سجدې مجدې ماندې کړي تللی یم بعد په ملک نه یم تللی یو ځل پیر بابا ته تللی یم هغه به سواد ته دو داسې راتلو په دا غاړه نه لاړم چې وکتل ما به ماته بد ښکاره شو چې سړي او ښځې ګډ ور پراتو هلته جوخ دو وتره سړي او ښځې ما ته ښکاره چې خدای خوندو کار دوکو خو ښه راته نه ښکاره ما دا خو بد کار دی بد راووتم دومره یو ملګری وم دارم پیر بابا دغه ته لاړ بغداد کړه شیخ عبدالقادر جیلانی خبر ده خلکو تواب کو باکر ما ته خونه لګېده دلته زر راوته ما دارنګ د امام ابو حنیفه رحمت الله قبر دې خو ته کې شرکیات نو وو او د یونس علیه السلام قبر راته په موسل کې آی کوم شرکیات کو پریا دا څه ډیر نو بار را خو خړه خره تن لګ دلته نیم تل دا ته غنج بغشت یا په بو بابا ته نیم تل سنت الله دې بچ کړو الله دا ته کوي چې دین کار اخلي نو ډیر شان نعمت بچ کی
حرم نوا ابان کړو مونږ په دبانې پای د بلې ښه دی مراد یا خو جمع د مردعون ده یعنی پای ورنکوږي یا جمع د مرد د مردعون ده معنی زرب یعنی تې بن کړو په دې باندې تې د بلې ښه دی پخوا د راتلو د مور نه فقال وی دې خورې هل ادلکم علی اهل بیتنا او قمت او ته کور والا یکفرونه لکم چې ذمہوار بشي د ده ستا دپاره او هم لو ناسون او دی به د ده خیرخوان پرنو نو وی څوک ده فرعونه ته وی زما مور ده وی ستا د مور پای د څه نه دي شرکی شه وی زما رور شه پروفار په هغه باندې دي ځکه بعدې میندې دوه درې کار پای ورکولی شي وی ښه سپایان ورکوتو لیږل چې درته راشي هغې دا ومتره لاړه دی ورته کور وخو خپله هغې ورته نه هغه پوه شي دا خپل زما دوی له بیا خو الله اړه مضبوط کړه که نه هره وار د علاق قالب اړه ول الله مضبوط کړه دوی نه مونږ یې د داسې کور خالو کې مونږ چا مزدوری نه کوو باقي پای دي د بې پیسې ورکوم مال دلته راولی انا اخلاص ظالمنا نیولې مظلوم را ترکی موسی علیہ السلام نو اخلاص وې نه غټړې بدماشو او د لرشمړه عادت بدماشو کړه نو ته وک سوکتم وې دې ګوت په دې سینې و فوقده موسی نو سوک ورکو دل موسی اعظم په سینې کې یې په سینې په ګوت و فقد علی نو ورګا اوست مرګ را اوست په دوانې داغم بس الټ دغه مرش وای موسی علیہ السلام بہت بڑا گناہ کیا تھا کیونکہ انہوں نے ایک نفس انسان کو قتل کیا تھا علی د پیغمبر دشمنو اپ سود باندې سره مری دا بہت بڑا گناہ ر پر ہو گنا د قتل احمد د فارا یو خو چې دار اسلام یو دار اسلامونو دویم چې اراده د قتل اراده موسی علیہ السلام د قتل نو خو خلاصې پر دوا دریم چې اسباب د قتل نو سب اسباب د قتل نو چاړو نو چا کو نو تور نو بل نو
نو بہت بڑا گناہ کردار آگے پیدا پار قرآن دیر خب پیدا جب قرآن پیدا نو پدی اتون ویدان پوی کڑو کنا تفسیرم لکھلے دے نو دا اتون انی دے دے شفا سغاس اللہ دے فوقضاو نو سوک ورگا موسیٰ اللہ پا سوک خود عمری نا نو داری حر بو نو گناہ کبیرہ تنگا شا او سڑے کافر ہو گناہ کبیرہ تنگا شا ادارنگی اسباب دا قتل نو گناہ کبیرہ تنگا شا ارادہ دا قتل نو اندہ نو گناہ کبیرہ تنگا شا خطا گناہ کبیرہ ہو کچھ پیغمبر دا دے دا دے نسبت دا گناہ کبیرہ شا چھتا پر ایمان مخلا شا دا کش پیر بابا رحمت اللہ علیہ لکلی پخپل کتاب کے دا کتاب ملفوظات دا غدی او جمع کردی خندر رضا بابا دی ابرار الاشرار پڑھوں گو وہ مصفہ کی غالباً اشپاگم کہوئی نبی را انتصاب با گناہ کبیرہ کردن کو پر بود پیغمبر تا گناہ کبیرہ نسبت کو دا کو پر دے اس دا تو بات گناہ کبیرہ اکبر رو کبیرہ نا کوئی بہت بڑا گناہ اکبر رو کبیرہ فقضا موسیٰ نسوک ورکتا موسیٰ ارزا فقضا لے نمر گرا اس پا دبانے غسوک نو قال اوی موسیٰ زم حادا من عمل شدہ دا عمل سادو دا جگڑا سادا عمل شیطان نلا یا حادا اوی وید دی مڑی تے ہوئے حادا من عمل دا ظلم سا پا دی قب پا دی بنی سرائی بانے دا کار دا شیطان نو بیمانا مڑی سر خبری کڑی دی نمڑی خوری نا دا خبری توبی خوری دا خبری خان لیکن سنگ چی نبی اسلام قلی بدر والا سر خبری کڑی چی ما دا سولی غٹیک شو کنا امیرتیان وے کر خبری کڑی جو اوری کنا نو قرآن نصوص پا دی مان موجی جی نکلا تو سمن موتا اگا بے افری دی او دے وقبل امو پی دی مطلب مطلب رو باسی کنا دے وی بی وی خون لے خودی پایی کر خری کرنش پا دس پایی دے لو دلیل پا کار دے کلا ما لا حلام شارتا نا یکتا نو سوا سڑی کوئی نا اکا دکا اس کار شرانا دلیل ملاو شا دلیل ملاو شا قال اوی بہادا من عمل شیطان دا دا ظلم ساو قبطی بیمانا دا دا عمل شیطانا یا ها دا دا جگر سا دو دوارا دا کار دا شیطانا وا یقینا دا شیطان دشمن دے کار مزل مبین گورا کون کے کارا قال اوی موسیٰ دا رب بینی دارم تو ورب دا ما مکہ میں اوکر فردان پا غلاو کی ماتا پردر آوری پا ما بانے پردر آوری پا دبانے اللہ ترے وقت پورے انہو ہوا الغفور رحیم یقینا دا اللہ دے بخود کے مہربان نو قال اوی ورب دا ما بیمان حمتا لئی پتا ہو دا چھتا احسان کرے پا ما بانے تو کچھر اغیت ہے دا عمل دا شیطان مڑی تبیلی دی نو دا دا شیطان عمل تا انام سنگوئی گا آیا تا خوب ہو رہی وصاب دا چتا احسان کرے پا مامان چی مالے طاقت را کرے چی دا مظلوم امداد کم دا مانا فران اکونا دا زیر الکافرین مچار پانے شوان دا امدادی دا مجرمان دا چا مجرم دا وکم دا مظلومان امداد وکم زکر سبال بیا امداد شروع شوئے فاس باہا فیو پیل مادیان تی خائفانا نو گردے پا خار کے خواہ پا دے ریدون کے چھو اس منی سی درنگ لبنی سے اترا قبو انتظار کو فائدہ اللہ دینا تا باغا کس چی پرون طلب کرو دنا فرون دے امداد یس تطر کو چی پریاد ہو گردے اے موسیٰ چگے کرتا چی راش ما خلاص کا سراح نے سراح مانا چگا چگی وال قال لہو موسیٰ اویدتا موسیٰ علیہ السلام انک لغویوں بھی یقیناً تے فریشان خکارا تو دیر بھائی مانے دا خبر سو پس دور لگ سڑے خود دلاؤ ہو غصہ نہ کم دا دلاؤ سڑے چی غصہ نہ چی داڑی رکھ مصیبت بس چی نر سڑے کو غصہ نہ کی نا غلا غصہ بدا ودا بے غیرت سڑے چی غصہ نہ کی داڑی رکھ مصیبت ہے انک لگ دو پاگے مانے اس آگا تیر چی پرو دو پارگا سڑے وجہ لے اس آگا گورا حلوہ تو آئی دو تا دغه کار شو چې ما ته دغه څه څنګه وکړه دغه ډېر بہادر ما نو فلم بیا موسی علیہ السلام روان شو چې رخلات به کومه مظلوم امداد خو دغه نبی اسلام وی اون سره خاک ظالم او مظلوم نو ظالم امداد دا چې اخلاص نه سین دې روان چې چر نه اخلاص کما نو دغه بې ایمان اسوې فلم مان اراده یې پتیشه بندي آیا تصور ښا ورکله چې را دا وکړه موسی علیہ السلام چی لاس واچی لاس وقت کیا گا سڑی تھا وعدو اللہ ماچا دشمن دوارنو قالا اوی دی بیمان دی اسرائیلی
او موسی اتوریان تاخذولنی اته غواړی چې ما وینه کتن چې وجل یو کان یو تن پرون حالی والا وې هغه بل تړي چې وره چې خره پرنه ده دغه دغه قتل قاتل نه معلومه ده هم دا قتل هغه جو منډه کړه فرعون لورته ده چې ستار تر دې خو ستار دی بچی له مردار کړه نو دوی اے تریدو تا ارادہ نہ کہ الا تکونا مگر دے خبر چشی تا دور اور پمیسر کے تا بدماشی کے دل گوارے و ما تریدو ات ارادہ نہ کہ چشی تا دے اصلاح تا خو جوڑ نہ پیرا توڑ پیرا کے تو خو اصلاح نہ رہا والے و جا دا جوڑ چی پیرا دا گو خنا جوڑ پیرا کول ارچہ سر جوڑ و جا رو جل من اکسر مدینہ تھی اراغ یو سڑے موسیٰ علیہ السلام ہر خوی اگر سڑے پا منڈا شو او د فرعون حالت کې چا ته ورسته هغه د سازویغ پر استاد تر دي وجلې غوي ښه او پارلیمنت را او غونډ کوي څوک ټولې بس قتل پکارې خو د نرانو ملګر نرانی ان په دشمنانو کې نرانی کنه خو تنری چې تنری ستا په دشمنانو کې کم نرانی دی به ته خوښې هغه به تا بچ کړي او چې دلی نو ستا په خپل رونو کې به دلی هغه به تا ختمی ستا تر د امر کې به دلی د دل ځان ساته بس نر سړی چې هر څوک وي هغه سر ځان نږدې کو دی بس ستا پرده هم ساتي دی بس ستا ملګرتیا هم کوي نو چونکې موسی علیه السلام ډېر نر و بهادر و نو فرعونیانو کې یو بهادر انسان و هغه د هغه ولاړو چې وی دې فیصلې وکړې دی وی نو بس بس ختم شو هلته نه غره مڼه به منځ منځ رامنډې وي دغه سړي پلانکي چوک کې ولاړ دی هغه چوک ته راغې راغې وجاره دسلمدیت اراغ یو سڑے دا عرق دا کلینا دا عرق دا خارنا و یا خاچی مندی لکه دا بادشاہانو دربار چی غد پا مذاپات دوی دا سید خارن بار پا سپا واکی مندی والی ویو موسیٰ ان الملح یا تنرم بکا بے شکا سرداران چی دی مشورہ کئی ستا پا خلاف کے ستا پا بارا کے لیک تلو کا چی وجنی تا فخر جن نوزا یقینان زستا رفار مدر خیرفانو نا اوزا وجنی دی فخر جا منا خائفن وقت موسیٰ ازام دا خارن خائفن پدا سیال کی چیری دون کے ہون یا تران خواب انتظار کو جوس بھی نیسی درنگ لا قاروی ربی ورزمان نجینی خلاصی مادر قوم ظالمانو نا او ظالمان ہوا دیو جنہوں نے ایک انسان کو قتل کیا تھا مودودی ولما توجہ اللہ رو تھا اندہ معلوم صرف اندازہ معلوم ہوا چی مصر لکھا منگو یو سڑی تھا سواد پدی طرف دے تو پدی پا بر روان شو یا کوات پدی طرف دے تو پدی روان شو پسنی روان شو بسا فا ولما بلاو شدہو خواہ کمائی ودخلا کم دے دے ولما توجہ ارکلا چې مخې کا پتا د ماتيان په سمې روان شو قال وی عذار ابي قدر د ماي اديني چې دار به خې ماته برابر چې توفيق برا کې ماته برابر لارې لار باندې خې اته يا دين سو سبيل ولما ورد ما ماتيان ارکلا چې راغې او بود ماتيان دې خو يو وجد عليه امتنا وي مونده په دې باندې یو ټولګه د خلکو یې اسکون جو خڑو کول اقبل صاحب یسکون اس سکون کے فرق دے یسکون پا بلوار سکول یسکون پا بلوار سکول ایس سکون پا خفل سکول دادا تے پہلے چی دی مجرد متعادی بھی اما دیدی لازمی بھی وہ اچھے یسکون چی ساوری خڑو یس سکون کے ویلے مدر خفل بس کلی یس سکون خڑو کول ساوری وجہ من دون امراتا امراتین اوی موندی آخوا دینا دو خدی تدو دان پس کول اقبال زود بای دی ساروی رفتو کولتا پس دک آگئی بول رات لاغی واتا مخیتشی نبرا دی رفتو کول بای ولی تگیو نو دے پوشی چی دا ساروی تگی دی یو دی ولی بند نو قالا بیبی ما خط بکو ما سلے حال ساتو ولی پریشانه قالت او ادوان لا نسقی حتا در رعا مغن خڑو کوساروی نو با کوساروی تردی پوری چواب شیشبون کی لکا بوکا درانا وا دیگر آستین شوا پلی تو کت بیغ بوکا را رشتا
نو چای بخپل ساری وبکړو نو خامخا دلګي پات شو چای بلار دی بخپل ساری هغه دته بوت یو وبدي غیر محروز یو دی وب محروز لکه دریاب ته دا غیر محروز دینه کار پرو بت ډکه لیکن ګو تھړی دا غینا مشک ډک یات منګه ډک یات کولر ډک دا محروز شو د دې ملک دغه سره دی ملک دغه د دې وبو مالک او هغه ته بنشت کې هغه نه اجازه واړي وځه دارنګ کوی دی یو څړی کوی دی ایسته دی د ریپای عامه لپاره اوس هغه ادر چا دی خو چې چا هغه نه وبراوي ته کولر ډک نه کولر بیا د ارتو نشته کې هغه مالک یا خپل گاڑی په توتړو راځه نو په دا وخت کې خبر کو ځناو سره دا لازمي دي خا خدای ولاړ دیواله تاسو کو خوره نو دا زور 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 زبر ما جوړو او دا خور څل نه کوی چې لار نه خدای جوړ چې شرط دي او چې لار کې ده تا نو خدای ته ورته او دا مخور راځه ما سره نو دې لار غي ته وی چې ځان مانو دا جن کوي ولاړې سوختونه نو دې سره پرې وبګه کوم یک ایوه ته یک کته دوره خسرې راشه بوکراو باسه نو دلته کس بوکاو دلته شي ته بسم الله وتا وینم بسم الله بیا پیغمبر اج بوکی دا کومني کو تراوي سويرا علي صاحب سروي له وبکړه دې مخ کې نور ګر دای ما خامره ته دې ما دې ګر کړاړې پلار وته چې جن په تاسو نو وخت را لې هغه وته چې دا شان چل یو سړی وړي نه سړی وغره غملا سروي وبکړه ویسوکو وی دی ملک دی ملک وی نا دی ملک نخ کارن وی تا تا دوڑای تا پوز که وی نا وی اونس عجیبا خبر گا میل ما ودل تو چادا خدر بیخواد نخل لدی خدر چا دوڑای نور کئی ورشه لن یو کس تیو چلا منده که وطاوا ہے دوڑای لی راولا لی نو فتا قالا وما نو خڑو پریس او بکڑی دی مو سار دام دی پارا ساروی ثم تولى الى الظل جوگر دے سوری تا سوری تلم فقال اے رب ورضما انی یقنا دچے مالی ما غشیتا اندر تا تیرا لگے مالی لگے ماتا من خیر سا ڈوڑائے فقیر دے ما مختاج مزدور خوئی کڑی دا حق جوڑی دا کنا حق جوڑی دا چے ما بان ڈوڑائے خوری اللہ بابا درکم حق ہو کنا ہو کنا دکھو کہ سالو لگو بکر دنیا کارو پائی بارے خو لیک د دا وبسل پر کولې د الله رضا لپاره چې د الله رضا لپاره کار کوي په باندې به بیا پیسې نه اخلي مولا ته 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 د محمد دی الله رضا لکه کې پیسو لکه کوئی د الله رضا نه پیسې تل اخلي کوئی چې پیسو له نه تاسو موږ نه کیږي تاسو موږ نه کیږي پیسو له موږ څخه ستاره ست نه تغلا دینه ولا مال بل نه د الله ته دوګه دې او پانی پړ دی وی لیکن دیتا دیتا وای نه چې روړا ورته چې هغه له وبسر کړی د الله رضا ده فاره نو دای چې کور ته تللی نو پلار دی الله منډه کوي فجات یهدا ما دراله د یو د دوه تم شالسته هيا روانه په هيا علا رل فرض استعلا ګویا کې د هيا په اثر وا یټوله هيا هيا وا د خدای د دو چې په حیا دي دغه چالو بدلی ولا درنا بیرجولنا الیوم ما بین من ذینتنا کله تر شو تر نور یکتیس کی
ولا درنا بيردنا بيخلق ليخ ليو لما يبين من دينا دينا أنا راح لا تخبيز بكلا تيخ كارشي أغا تي بتهي داخدي يعني غدول سيكار دخلت لو شاك بمازا بنا بحيا رالا نقال دينا بيدوك بيشكم دار مارا بلي تالا ليجزي كده فرج بدر كتا تا اجرما بدر دا چتا خلوص وبكري مغي فارتاروي وی خرم ویزه چی دو راروان چو دا مکه دیور پسه و اوار آر داغی کمیسی اوچت رو در پندو مزدور یو چې قوی وي چې هغه کار کولی شي یا د پاتېدو نه دې مزدور کې بس کار وکړي بل چې امانتدار چې ستا ښځو ته ستا لوڼو ته نه ګوري ستا د کور حال نه وایي چاته نو چې هغه دا دې بدزبانه چې ستا د کور حال وایي دغه هغه کور خواته پرې پرېږدي ډرایور هم هغه سړی چې هغه حیاناک وي چې خپله خور مور لري چې خپله خور مور نه لري نو ستا پرې به کیسې به کوي ستا بچي بچي بدنامي قال وی یعقوب زمین نی اوری د غوانمان ان کی حق اهدب نه تیار چیز با نی قادر کم تا تی یو دا بچو بچانو زمانا ها تین چرا دی علان پا دی شر پانشی تا مزدوری واقعی مانا سمان حجاج اتکار ما تر مزدوریو کی نو تا با دا واده کولو قابل شی تا با همه هر ورکولی شد خدی و فاین اتمام تا عشران پس کتا پورا کرده اسکالا نو دا ستاد خوان علی اتکال بخی کم چې کم خلک چې لونه خرته یې دا دلیل کې پیش کوي ګورئ اته کالی مزدوري نه هغه څه په مهر کې وایه نه مهر کا
مار د خدای حق لري مار د پلار حق نه لري د خدای حق لري نو خدای بیا پلار ورکه کارته ورکه او ما ته مزدور کین او بیا انت جوړین یان انت اخذنی مني من الاجره سمانه ته به زمانه ته کار اجره تو اخلي د سارو د سرولو نو تا د دور په زیره چې واده به وکړي ځان له د هغې مهر به ورکړي او د خپلې ښځې ساتلو قابل به شي باقي که ته لس کاله ما تر دوه کاله کېږ دا بس دا ستا خوارکه کېږ او که نه کېږ وما اورید ان اشق علیک زه نه غواړم چې سختي وکړم په تا صرف څاروي به سره نور سخت کار نشته زده چې ما به ومې که انشاءالله که خوښي د الله د سه د نیکانو نه وی موسی علیه السلام ذلک بینبر دا معاهده په منځ ما ستا چې اته کاله به زه تېروم او دوه کاله به زما په خوښوي ایام الاجلین کومه یو د دوو نیټو نه قدرېدو چې زه پوره کړم نه به زیاتې په ما که دا اته کاله بعد زما بند نه سارې که لس کاله بعد زما وي ټیک ده والله والا ما نقول وکیل الله په هغه باندې چې موږ یو ذمهوار دی چا ته پوس کړو نبی اسلام نه چې حضرت څو کال تېر کړي نبی اسلام وي لس کاله وی څنګه وی پیغمبران چې دا احسان کوي یو د عدل یو د احسان عدل برابرتیا یعنی اته کاله عدل او دا لس کال دا احسان وخه پیغمبران په احسان باندې عمل کوي نبی اسلام نو چې به چا قرض ورکړو دا مو ویلې مخې ته چې نبی اسلام نو چا قرض ورکړو نو نبی اسلام چې واپس کړو نو له بلې پیسې ورکړي واپس پکې زیاتې دا احسان و یو که تو ته چې قرض درکوم او مال به دومره پیسې زیات راکړي دا سود دی او که نه فرض کړه تاله چې پیسې درکړي پنځه لکه شپږ لکه کاروبار ده او تا په هغې باندې پنځه شپږ لکه باندې تا دوه لکه روپۍ ګټلې نو خیر دی او شل زره ډېر زره پنځوس زره غاسړلې ورکړه ابا یې ناغلو نه واله مړه ما په هغې ډېرې ګټې کړې نو دا جایز دي ښه دې ته احسان فلما قضا موسل موس به وکړو موس پسې به راکړو او زر وخی خو دا پوښ دی خلق يقول له هذا وقتك شو هذا ذر ذر هذا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهله امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جزوة من النار لعلكم تصطلون فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أي يا موسى إني أنا الله رب العالمين وأن ألقي عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين اسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين قال ربي إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون ويأتي هارون وأفصح مني لسانا فأرسله معي أرد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات وقالوا ما هذا قالوا ما هذا إلا سحر مفتر وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين وقال موسى ربي أعلم بما جاء بهدى من عنده وما تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوحد لي يا هامان وعلى الدين فاجعلني صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون فأخذناه وجنوده فنبذناه في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين وجعلناه أئمة يدعون إلى الدار ويوم القيامة لا ينصرون وأتبعناهم في هذه الدنيا عذابا ويوم القيامة هم من المقبوحين ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون وما كنت بجانب الغربي قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم بس خلاص مقصد سورة طه تسلی نبی علیہ السلام دا واقعات موسی علیہ السلام سره چې هارون کا حال یوسف علیہ السلام موسی علیہ السلام واقع بیان شروع دا چې مور کله پیدا شن صندوق کې واچو یو مردو دریاب ته فرعون را اوچت که هغه د خپل ولای باندې ونیسه بیا هغه لوی ده
مور رپای ورکول مور ته ویلی چې ته د زوی نه زوی زمای نو هغه بچ کله باندې تړي باندې ظلم کړن دا هغه باندې ګټیا به کوله فرعون دا هغه ملګرو ته ډیر بد لګید خو چلو نور ته دغه خدای د فرعون د ملګرو د موسی علی السلام په دغه دوران کې یو بد اسرائیل او بی غیرت او هغه سره ظلم کړو نو هغه موسی علی السلام هغه ظالمو بچ کو نو بد ماشوم له موسی علی السلام څوک ورکو یا په دې ګوتو باندې پسینه کې هغه مړ شو خیر موسی علیہ السلام خو پتہ ولا کی چاته بل هغه تړه بیا چا راګر کړ بیا وی چې موسی راشه موسی زما به غرن لو کو تلاس خو خدو مړ کړ بیا غرن تا هغه ته غړي پتہ ولا کیرا هغه موسی علیہ السلام حال وی نو حکم سره چې هغه سره جنگ کو هغه منډا کړ فرعون ته چې دا فرعون مستا تر دې ستادي وی وجلې آی مشرو کړ چې وځ دی خیر غي انت کو الکو چد موسی علیہ السلام باندې مینو دغه بہادر د وجه خو هو نوکر منډه کړه اپ منډه راغه د ته وی چې تخت موسی وجدي دی د لاره مدین ته الله مدین کې اپ کیسه تاسو اورئ دا چې د شعیب علیہ السلام تر مزدورو کا لس کاله او لس کاله بعد راضی خود او سره دا د خدي بچی کی پلار باندې راضی دا غي بیان د فلم ما قضا موسی الاجل هر کله پورا کړه موسی علیہ السلام لیټه وثار بیا دی اروان شریش په سار اسرا ویل کی د شپې تلو دا وزار بیا لی روان چې شپې د خپل آل سره خپل آل شپې روان کړ د بهادر سړي کار چې خپل قد د شپې بیاي چې څوک د ورځې په لور نه ني ابا یې غره سړي د ورځې بازار ته بیاي یا برمند بیاي دا شان بي بي پردې چې خلک وي ني او ځان تیار کا انا ته من جان وي تور نارم وې دې ته طرف د کوئی تور نه اور وی وی الیالی خپل اهل تا هم کوتو ایثار چې ان نیز چې ما ولید اور خامخار ارته به کوم تا دینه په خبر دلار یا یو څکر ورټ کدور یا په یو څکر ورټ کدور تا خامخار تا ځان ګرم کړي هر کله چې راغله موسی تام نواز تو شمه شادر وادل ایمن اواز تو شد اغه کندی بندر کناری د کندی د خیتر د موسی علیہ السلام د کاندې خطر وګست ربني بلکې موسی دا په اعتبار د موسی صاحب نه خطر تا په البقات المبارکات په غوټه ټوټه د مکه کې د خیر والا نه واده ته شو من شجر من شجر دې دونه نه چې او موسی اني د جم انا رب انا الله ذا لا رب مخلوقات دتا انا رب العالمین انا الله رب العالمین تو ته هغه وی انا ربک نمل گوی ان اللہ یا خدا یا خدا روایت بالمانی دے روایت بالمانی دے تو چی الفاظ جدا جدا بھی امانی ہوئی یا دا چی اللہ تعالی طول الفاظ بیلی دی این قرآن کریم لگ لگ راگستی دائی پدا دفار دے اختصار واشن در حضور تاہا کہ فخلا نالیک نمل کوئی ان بوری کمن فی نار دا ټول روایت دی بلمانی خبره یو شانتی دا احادیث کې روایت بلمانی کیږي چې البته جدا جدا خبرې وي یو روایت کې هغه خبره په نور الفاظ بلکې هغه خبره په نور الفاظ کې په یو نو دې د فارا دې دا کې وایي ان ان الله ذال امرت مخلوقات وانا القياس او دا چې اور دوا ولمسا نو چې اور دوا فلم مرا هر کله چې ویل ته ته دوه چې داړه کېدا کانا جانو تبج دا منگر اوڑ کے مار والا مدبران او اپس شش شاک ان کے او شاعتے انہا قتل ہویا ری دا یہ رکھی ترسی سے دے اوی اللہ و موسیٰ اقبل مخامر شامیر رکا یقین انتی دا منوالا ہونا اس لوگ یادا کردانا کلاس پر پخپل گریبان کی رو بندی تک سپین بیدا بیمار آئینا او جوخ کا زان تک پل جناح پل لاس من راہ بے دیارینا جوخ کا یا خدا دا حقیقی معنی باندې چې دا رسینه باندې الله ذات کا بری مستابه را ختم شي یا دا استعاره ده استعاره دي ته وایي چې لکه مرغه کله په امن کې دا ودر په ځان باندې کولی او چې ګر په بدر نه په دغه نه ذات ودر لګ خدای را خدای مطلب چې په یاره مال دا ته کینم بی پرواړو یری گما دا ما وضم الیکا یری گما وضم الیکا جنا حق او جوخ کا ځان تا پلا سنا
من عربی دی چر رمضان راشد اللہ تعالی تجکا او تم چتا تو یا راشد تو ان شاء الله رب ختم شي یا مطلب چ اطمینان سات ایزون سات شکوله فزان قبروانان نو داد باب مجید رفتانا لارش پر الہ پرون پرون تاو ملئی او ڈال اللہ تا انہم کانو قوان فاتقین اگنیم دی قو فاتقان دی بدکارا اوی موسیٰ اللہ و رب اللہ انی قتل تو بیشا ما جلے دینے و نفس نزیاری گا ما چی ما با وجنی انو مطلب فاتق مرگا نیاری دا او رو دا ما حرم غدیر فسیح دا ما نفجبا کی نو لگا دل ما تر دن ما آوینا تصدیق وقتی زمان کٹول میں تقذیب کئی دیو خبائیں تقذیب کئی تصدیق کئی کنا نو زمان بڑا خکی گی کٹول میں تقذیب کئی نو بیابت دی رکی گا ما انیا خواب دی رکی گا ما چھ زمان تقذیب باو کیا یہ مسئلہ بنا خوری گی قال اوی اللہ سنو شد دعا دو کا ذرہ چھ مضبوط وقت ماستا مٹیستا پر روز سڑی مٹی وی خر را کل کل روز سڑی مصیبت جوڑ شی او چھ خر نوی سڑی مٹی وی بدل نور کئی اجے دلر اوری اگر دلر سڑی مزار مصیبت جوڑ شی ونج اللہ کما سلطانا ابا گرم سادو پارا غالبا نبشیر تیرے تا ستا لار اذا بیات لار سے زما پر موج زما پر دلالو تا سو دوارا آ تو چ ستا تا بدار غالب بھائی ہر کا چراغ ہے دی فرعونیا تا موسی تا زما پر دلالو وان وا دو وی فرعونیا نو نده دا مگر جادو جوڑ پریشه انا دیور ایل منگ دا ما تلی پا مشراح دا نمانو که انا مشایخ خود اندی دا مشایخ دا پخوان دا دلیل دا باطل پرسو او دو ای مشایخ خود دا جایز کردی دی کنا وقال فرم موسا و قرآن دا جایز کردی وقال موسا و موسا سام جواب تو گو رخا سب هم دا جوابی تا تو ای مشایخ خود ویلی دی تو تو جواب بس سادایی وقال موسی موسی رحم ربی انا تمہارا خپور پاچرا ربی کرپے دا اللہ ترما مال اللہ دا ترا رستا مشرم پیدا نو اپ قران نہ پیدا خپور پاچا چی شی اگر بار انجام دا اخرت پم پم اللہ احسان کرے انه یک شان دارے نہ کا میں بھی ظالمان وہ فرعون ہو یہ اور ملو او تر دارا نہ معلوم تلک من الان غیری دنے پویا ساز فارا دہ پیور اجترا بے زمانہ اجترا استاد زیما پورا چادر کے وتا تو جی ڈوڑے تو در کے وتا تو جامی جا وتا تو جی فوق دیا مان نور بل کا ما پروا مان پخٹا بانی یعنی پخی خخت جوڑ کا فجر دی سرحن نگر دو تو مال پر یوب یوم مان دنگا لالیا تلویلا ویلا موسی شاید چیز خبر واقعہ بادی لاد موسی چیدر سور کئی تو کو بنگلہ جوڑوں در سور کئی وینی لادنو یقین زگمان کم پتبان من القادمی چیز درو جاندے دو کار کئی امام راضی وی دیر بغیر حد ایمان اصڑو دیر چلولیو خلق و داخ کار کئی چی دے وی چی زمان الہ آقا صلی اللہ دے اور تا الہ نی نو تو خوب گرد الہی من زان لازا بنگلہ جوڑو لشما تا لن کورن جوڑ کردی تا جامعی درکو تا روڑا درکو اور ندے الہ دو گورم جدے الہ دل سور کئی خلق و بندات آئی جدے درو جندے اڑے کی داد امام راضی ہوئی چی دے دا موسیٰ سانو سوک نہرے دا چی مال دنگ دا جوڑی دا بارے ماں چی سوک رہا نکے دے چی مڑمی کی واس تک برا زان قد اگانو دا لکھر دا اگفت پمیسر کے بغیر خق نامناسب اگمانو کدی چی دی پا منتا واپد نشی نومی نو دلال اگفت نومی قردو دی دا پدری آپ کنو گر اسرنگو انجام دا دالی مانو امی قردو دی دا دیلا مشران لکو بر را بلی خلق جہنم تا ویوم القیامت برا دا قیامت دی امداد دو نکرشی وات با ناما وار پر ذکر مکف دی پا دی پا دی دنیا کی لعانت ابرد قیامت دی بید بد شکلنا ابرد ولقد آتینا تغیب قرآن تھا پتا دور کرم موسیٰ علیہ السلام تا کتاب پتا چالا کرم پیڑا ایمانو بانائی بسائر دلائلو دالا دو حدانیت لینا دفار خلق قرآن دلائل لی او ادایت و رحمتو لعلم یتذکرون خام خواہ دی پانوارو بیسا ختم شوائے لیکن رستو بے گزا ہوا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم
دا ان مصدریہ دا تصیبم فعل فعل دے مصیبتم فاعل دے تصیبہ دفارا بما قدر دیم علت دے فار دا تصیبہ دا عذاب او جواب دا لولا حد محضوب دے داد بشی لولا لولا اصابت المصیبت ہو کچرنے والا سیدل دا مصیبت پساب دا عمال دے نما منو لگ رہا سن لایا دا دے کہ شرک پو جبان خودی ماتن تباہ کول بکنا نو کچر دئی تمی نوی لگلے او دئی بھی تباہ کرد دے بے بیاداوی چی اللہ مو دے والی پیغمبر را نو تمی راو لگلی دا بانا والا ختمہ کم تمی راو لگلی چی بیاونا توشی دے بیاداوی لنشی وشی کچرنے ویرا سیدل دا مصیبت پتاو دا مال دے پتاو دا شرک دے کچر آسدائی مال نور کولے نو تبا میں نوی لے گلے او صدا ورکوما نو تبا اولی گلے تو کدا قسمی صدا ورکا دی بیا دابانا کولا چلو اللہ ارسلتا ایلی رسولا ولی راونی لگم تیو پیغمبر مونگا تابداری کرو ستا دا آیاتو نو شکو مونگ دا مومن آنا نو دابانا مولا ختم کرن فلما جاہم الخاق من عندنا ارگا چرا دی تحق قرآن دنگ طرف نانو امید ایلو لاو تیو مثل ماو تیو موسیٰ ولی ورن رشدی محمد اسلام تھا پشان دا چور رشو موسیٰ علیہ السلام تھا پہ یہ حضرت وانی کتاب بولو ورن رشو مکی والا ہوئی نو جواب اولم یک پورو بیما ہوتی موسیٰ من قبل آدھائی کپرنے کڑے پاکا پانے چور رشو موسیٰ علیہ السلام تھا بخوا ویلو ان شہرانے داد بڑا جادو کر دیم داد گئی دیو بل مکی والے مشابہ کڑے پہ انکار کرے پھر رہے ہیں سران یعنی موسیٰ علیہ السلام نے پیو دل رکھو نئی کو پر کرو تو تاتم کو تاتم کو پر کدا غب شان پیو دل رکھتا تو بیا کو پر کرو تو تاتم آغا خلق ہیں اگے ویل سے سہران تظاہرا دا دوار جادوگر دین داد کے لیے بل تاتم وچ دپ محمد اسلام جادوگر دے اب قران و جادو دے وقالو اول غینا بكل کافر مگر پر بان انکار و تاتم دا وی قل فاتو بی کتاب من عند اللہ وار اڑو یو کتاب طرف دا اللہ نا چغڑی رہ جاتا ہدایت والے جدید دوارنا دا تورا دا انجین دا تورا دا قرآن نا اتا بیڑو زتا بیدر کم راقی کچری تا توشتی نی کستا دا مثلا حقی نیو کتاب ہو خواہے فائل میں سجیبو لکا او خواہ یو کتاب چاہی کدائی چی بڑی اوری ہو سیلیشت دا دعا تو یا پدین اگستر شتے ہوا ہے راوڑی دو ہے دی منم دا سنا فلے میں سے جبولا کا پس گدی قبول کیا ہونا کیسا جو تا تا کتاب را نڑیشی نفارا پوشا انما تبیونا واما بشک دی روان دی خل خواہش پسی لد خواہش تابی دی او گمراہ دی ومن اضل اتوک دی غرد گمراہ دا چانچ تابیش دی خل خواہش بغیر دمین اللہ بغیر دی دا طرف دا اللہ قرآن مسا نیشتے اپا خواہش پس روان دی کینا نو دا غرد گمراہ دی ان اللہ لا یهدی القوم الظالمین بیشک اللہ توفیق نہ دے قوم ظالمان تھا او ترغیب القرآن ولقد وصلنا لهم القول رامخشی خا لگ رامخشی ملگیر بڑے جمعی موز دے لگ با درس ہوں اور خیر دے اللہ سپین درس منٹا رامخشی ولقد وصلنا لهم القول پدا اکتر بیان کرے مگدیتا قرآن وصلنا بیا بیا
یوج بای دے چراغ کی جتا می وجا دارو شی د فرد دمو طرف نہ ولكن اكثر العالم لكن ذات دین نفیگی وكما لقنا من قرتنا اصر دیر هلاکڑی من د کلو والا نہ باتن معیشتا چ د حد تیر شو گودران دا گئی لولی بنگلی وی دیر اسونا دیر سرے دیر آیا شے وی فدل کا متا کنا نو د مکی والا بم توا تبا بے کم دی زمانے خرج والا تبا بے کم سر دے موٹر د گاڑو چ خلاف کی د قران فدل کا متا کنا دغری روان کڑا د لب د کم من بعد ما چ سوق نہ شے پدی کی پدا نہ الا قل مگر لگ لک سمانا چر بو سفر پلا رضی چ د پد دا کن دا دیوال بسور بن ناس تے نور سیدی سوگ نے وکونا وکونا نہ ورتین ایو منگا اگستون کی داریو شی اما کارم کو مولکل قرا انے رفتا دا کن کر کلو والو تدی پوری چولے اولی کی پمیز دا کے پیغمبر وما کن موذبین حتا نو رسولا سورۃ بنی اسرائیل کی رسم کی دیر شو یت لو علم آیات پی خور والا او تم اللہ سزا نور کل قران بیان شو شنو من سزا اور کہ اللہ والا یت لو علم آیاتنا چلوی پدی باندھ گیا تو نا وما کن مولک القرا انی منگا لا کم کی کلو والا مگر پدا تیار کی مگر پدا تیار کی اللہ ای ظالمان ظالمانی قران دے نے فری دی بیان ہوتا وما تو تم من شین تدھیر نہ دنیا او دد دنیا پر تو ما او تو من شین اج در کشے تا تو شے کو دا کمال دے ک جیدار دے ک خانی دا کرابی دا او تا اور حیات دنیا او دا سگر جو اند دنیا دا ک موٹر دے ودین تا ڈول سی کر دنیا دے او ما عند اللہ او اجر چ اللہ تا دے قر دے و ابقا میشا ابلا تا و خروت اس کے کلشتے دنیا سے شدا ختم دون کلا اخرت اثر شے دے او بیا دجر او فرق وادی کی سید غلط ابا ما وعدنا وعدنا حسنا یا اسوک چ وعد کرے غترا وعد کل جنت چ قران والدی توحید والدی او هو لاقی نغ ملاقات کوم گرے خپل وعدے تر کامن پہچان دا چا دے متانو متر حیات دنیا چ فائدہ اور کمنگتا ہا اگتا فائدہ تو جو دنیا گاڑی موٹر دی یو بنگلی دی خان نو ابھی دا یو شان نا تو ما هو بیا دے پر د قیامت دا حاضر دن کو نہ پجانم کی و یوم نادی ما یاد کا اور دم چوا دو کی دی تعالی تو وہ اللہ چر دی تدا تو ما کنا چوی چتا سی گمان کو دی اللہ پر فرق کر دا نو قال الذين هو یا کسن کتاب شو پیمان حکم ثابت شو شو ثابت شو پیمان حکم درد در زمنگا قال الذين حق عليهم قال الذين ويكثر حق عليهم القول كتاب شيء بابانه حكم ذات وايبا وربنا هؤلاء الذين داوا كسان دي كي گمراہ کڑو من دی لرا من گوت چ قران لمزے من گوت چ دی لولوں پکار دی اگو نا من گمراہ کڑو دی لک ما گوے نا لکتن چ من گمراہ من قران بولا نبی دی گمراہ گیا تا پمان دلام گو گمراہ کڑو من دی وجرانا چ من گمراہ تبران لے
لالا تھی پتوں تو خدا تو دے پتو دنیا کے اب آخرت کے سنگ چی دنیا کے بل الہ نشتے چی دے بچ کی آخرت کیوں سوک نشتا ولو الحکم خاد دے اللہ لے اختیار وی لے تر جون دے اللہ تو واپس پریشے او دلائل دے الہ و ذات کی قل ارائیتم وائے خبر را کی کچھرو کر دے اللہ پتاد من شپا میں شاہ تر قیامت پورے چڑو نور نرافی دے من الہ غیر اللہ سوک دے چرا بید اللہ چرا تدو کی برنا سوک نور راکھی جو لے چھے نشی راکھی جو لے کھانا نو آغا ذات الہ دے چھے نور راکھی دے کھانا اولا تطمعون وی پیر بابا پیر بابا بال کیو نو آغے ویولی گا کسی دی خلق جوڑ کری یا بل بابا تھا نچیار دلانا آغا بدا غبل بل بابا بال کی خور بال کی الگ تا ہوئی مطلب جی پیران و اولیاء و ابا الکان جون شکرگان بوسرا یعنی اولیاء و بیدتی دائی کئی کمنگ کئی کئی ویدی پیر با بالکی و انو بل پیر بی مین چی دا خوش و ناغوی چی علکت زما بالکی شا ناغوی دو خود پیر با بالکی مو وی خواه تا اگر بالکی سبا چی نور راخی تا با مڑی دیر آگل جاڑی بابا تا وی پیر بابا تا ولی جاڑی یا قبلان کی پیر دا تو یہ خدم وان نور سنگ راخی دی وی کچکولی با نور نسکور کو او نور نرا خطو نو خلق بو غم شد نو پیر بابا تیوی چی دا کچکول روی نا ورشی غطوه چی اگر اخبرو کم واپس واد زماد بلکینا اگر با نور با نرا خیجی دا مکیل مشرکانو دا تی کپرنو دلیل اقلی دا غیم دا قیدانو چی با نور تو کچور که خودشی علیکن دلی زمان دا مسلمانان دا قیدو دا ولو دا زکاو چی دایی کی جهالتو دی قرآن نویلی افلا تزمون ایتا تولنا ورد اللہ کتا دا اللہ کتاب آوریش پوشی کنا دا خوانی چشپا ورد اللہ روالی او بیا بل چال اولیت ثابت ہے قل ادویم دلیل قوا خبر را کئی کچرو کردے اللہ پتابان رد ہمیشہ رد چڑو شپا کئی ہے نا الہ مل قیامت القیامتا نتوک دا جتروا بید اللہ چرات لبو کی پشپی باندی چرام میں کوئی تاز پائے گی ٹول بلی ونی سے چرام نہ کوئی اب اللہ تم ترو اے نگوری تھا تو رس سرے تم ترو نو اشپی سر تس میں نو کہ امین قرآن کو آو رکھنا اشپا تیار دربانے نو کہ مولا تھے بے نو سر کے کلاو کو قرآن کو رکھنا ولی شرکیات خورے ومن رحمتی ادو جد میں روان تھی آد اللہ نا گردور اللہ تاز بار اشپا اور رضو اے تذکونو فی بے پر چرام کئی بڑے کے ادے بار چولا ٹوی تاو رسکی اللہ پروس کے او خام آگا تا شکر دا کئی دا اللہ ویو میں انہا دیم حیات اور چاواز دو گنی تا اللہ نبوی اللہ اینا شرکائی چرد جی سردان دا ماں کسان چی تاسبی گمان کو چی دا دیل اللہ پر فرق کم دی ونا دانا من کل امتین شہیدن ارابو باتو من داری امتنے او گوا پیغمبران وارسان چیتا بیان کرو ابو اللہ ما بیان کرو چا مدر چانو مل لے اللہ پلان کو مل لے پلان کو نو تا قرآن بیان کرو آما بیان کرو کم دائے کی شاڑن کے کم دائے کی پمردان کے کم دائے کی وسوات کے کم دائے کی پگل بہار کے چا مدر چانو مل لے ابا گوائیو کی دین مل لے دینو مل لے ناغی تب ہوئی تب سلنو مل لے تب سوی چی بتو کا جتروازتے ہیں فقلنا ادو روانا کم او باو منگایتا راوڑی دلیل قبل تا چی بلا جتروازش دلیلو خیر ما کم دا بیلو ما کم دا بیلو آنچه بلا جتروازش تا بل غوث شتا ما کم دا بیلو جو غوث لدم شتا ما کم دا بیلو چی مڑی اوری فعالیمو پوش بو بشی دا مشرکان ان الحق للہ چی حق خبر دا اللہ وا او خوڑیر غلق وقت پوشو کنا بیاس پیدا دنیا کنو پوشوی کہ قرآن دنا دنیا کا پوچھو پو بشی دا مشرکان یقیناً حق خبر دا اللہ وا دزی کا خبر غلط ہوا وطلا نما کا نفترون اور رک بشی دینا کا چودی پتر ہوگا جوڑوں کی جمعی اور وسیلی اشتے میں شاہ خبیل دی اس خصاصت دا دنیا بان مثال پتا دی دنیا چی مڑا پا دنیا من آدھے گا قارون یا سڑے شطور لوی دولا تو جد اللہ عذاب پیرا دان بچکڑے مال بچکڑے نو تب بچ اینا قارون کان میں قوم موسیٰ یقین قارون ہو تو قوم موسیٰ علیہ السلام فبغا علیہم نو زیادہ ہو کہ قارون پا دیبانے نو زیادہ ہو کہ پا موسیٰ علیہ السلام کرو چی خضل پیسی ورکڑی چی پدبان توبہ تو لگو تا زینا ہو نو خضر آلا ہوئی چی موسیٰ علیہ السلام تقریر کو وی دا زنا سو کم دے چی چا زنا ہو کرا موسیٰ علیہ السلام رجم وی کتا کری
نو ما باندې پتا متر دینا کړ موسی الله په جلال کراغه وته وی تا دې هغه د تبا کی چې فرعون سره د قوم د خر ډوب ډوب کړي خدا پیر شو هغه وی نه نه دا پلان کی مال قارون پیش را کړی نو موسی ته یا الله دې قارون بخت بخت مخلص کړ دغه قارون ته وی چې ته به زکات ورکې قارون په دغه را جذبه کوي نور کومه اده موسی علیہ السلام خلاف شو دک کیسه وکړه نو تیاته غو موسی علیہ السلام کو الله په بغالم نو ستا استاد ته مشر شو په نامه دا تا تر تیاته کې ستا مشن ختمه واته نامن کنوز اور کو موږ دې قارون ته د خزانو نه هغه مقدار چې قران چا بیان راغی خامخا اړول به شي پیوډل خاندان د طاقت مفاتیح جمع د مفتاح هنده د مفتاح هنده چې جمع د مفتاح شو معنی چابیانې ا جمع د مفتاح شو معنی مارنه نو کما که جمع د مفتاح والے ډیر مارنه یا دی یو گودام نه چې بل کو گودام ته وړل درد یو په لګره بلا گودام نه وو او د موږ یو کال به دغه تلو درې ته باړې ته باړې ته باړې ته تلو نو موږ یو اجیسه وو دغه گودامونه موږ لا کړو ډای کړو دمنګه چکر راکو دمنګه کور په دو دوه ورو دوغ د ګودامونه او ټول دي بغیر ملک کپڑے نه ډکو ټول څو ګودامونه زوار کې بيدل ګودامونه هغه یو یو چې خالي کو د قارون په شان دولت ده د غلیر زیات دولت وو واش د قارون ډیر زیات دولت وو هغه کې هغه یو ګودام بل تاړو پر ورو ورو دمان هغه ګودام باندې شي خالي کړي لیکن چې خلاف د پیغمبرو کو انو اللہ تبا کرے نو پدی مال با بچ چھتا کتا دا قارون مستا مالی نو بچ کی دے دی نشی یا مپادے جاؤں دا مبتاہ مبتاہ چابیانی چابیانی بیڑی روی چی پا خلق بگردو لی دے بلا گو دامونے مطلب دا جی دیر مالو لنڈا خبردار واتینا من الکنوز اور رو منگ دا در خزانونا آقا مقدار چکنن چابیان دا گئی یا مالو دا گئی خام خا اڑول بشو پڈالا پیو گٹ اڈالا اولی کوا صاحبان تو صاحبان تا قت کر چی وید تا قوم دد موسی علیہ السلام هارون السلام لا تبرح مستی مکوا و مار مستی گا ان اللہ را حب الفرحین بیشک اللہ من کید مستی کو ان کو ترا بندہ بن جا اجدی کوا جزی اجدا کے کمال مستی کی سم نشتا مستی تبائی دا کمال اللہ درکہ مستی پہ مکوا غریبان بانو خو اب تغیبی ما تاکر اللہ دار الاخرہ اولو ٹو پاغا مال کے جرکہ تا تا اللہ کوردہ کر اللہ مال درکر دے غریبانی اوپرو پولا تنسا نصیبک بنا دنیا امیرو پلیسا دا دنیا نا دنیا کی مال آگا دے چپ بل دے اوپرو پلار دا اللہ جلال نبی اسلام ازال بے وی اتات که توک ده چه خپل مال سرگیره میلنه نکه پریز سرگیره که صحابای چه رضا من خویو نیشته نبی اسلام وطوی تا ده خپل مال پیجه نه وی آو اغا چکم ده من جیب کی یادم پا کور کی وی نا ده مال سانه ده خپل مال ده آغا نیچه پا بل ده اخرا پا دین ده اولگو و ده موسی علیه اسلام وطوی چه گوره خپل ایسا ما ایراوا ایسا ده ده آده چه پا بل اخرا غریب لور که واحتنا انیکیو کا رخال کو ترا لکتن چی خکڑی تا طرف تا تالی مال درکڑی اللہ تر خکڑی ولا تبغی فساد فی الارض امر اٹو فساد پا مصر کے فساد مال نہ لگو الفساد دے ان اللہ لا حب المفسدین یقرانا اللہ بنا نکی الفساد ادا فیرون چیو دا قارون چیو موسیٰ علیہ السلام سو کوئی تریو ازو کوئی تردیو سو کوئی تریو دپلار تردیو ازو کوئی دزو تردیو د موسی علیہ السلام ارته جو د موسی علیہ السلام ډیر نږدې وو د خپل قوم کې وستا خلاف پیدا کیږي ترځ یا تر بل خلاف یې نو قال وی قارون هنا ما او تی دوار من عند یګن دا مال را کړی شي ما تا علا من په ځواب د پوی د ما چې ما تر دا زما کمال دی وای وای دا ما مهنت کړل خان وای دا مهنت دی پس کړل په دماغو دا دماغ چدر کړي مهنت یې په خپو نه خپې چدر کړي مهنت یې په پلاټ کې الله چدر کړي ډېر خلک مهنت وکړي الله ورنه کړي تا مهنت وکړي دار کړو ظالمان چدر کړي وی لکو کنده الله الله راکړي اولم یعلم انا پوه پوه دا قارون چې بېشکه الله چې قد اهلک من قبلی په دکتر هلاک کړي مخکې ده د پیړو نه هغه تو چې هغه ډېر سخت دونه په موټو کې ادیات په مال کې
فرعون الله تباہ کرو دنہ غٹ طاقت طاقت ورو مالی مڈیرو ادانگی حامان غٹ مالدارو اب غط باشی ندیا بچھا دن والا اطلاعان دنوں بے مجرمون اتا پوت بنشی کولے تا پوت بنشی کیلے دا جرمونو دا آگئی دا مجرمانونا دا نورنا استان بستا دا جرم تا پوت کیلے اتا پوت بنشی کیلے دا جرمونو دا دائی دا نور مجرمانونا جرم بدا خپل جرم صداواری ابل بدا خپل جرم صداواری فخرجا علی قومی راوت فی قارون فخپل قوم بانی فی دینتی پڑول سنگار پل سران نقال الذين يريدون الحياة الدنيا ويا قطانو چه غوخته جواند دنیا دنیا فرستوه مسلمانانو مسلمانان که دنیا فرستوه وی یا لیتا لنا های های کاش که چه مالا خلی که اوبرالی پردی مالتا دبا دی خلی که پردی مالتا خلی که اوبرالی های چه داتی موٹر دماوی های چه داتی کور دماوی های چه داتی شن مال مات روی داتی جیدار دماوی یا لیتنا ہائے ہائے کاش کے جو مالا پشاندا چور رشید قارون تا قارون اسن باراوت اس رپل ڈالا او دیر پر شوشا کراوت لگا بعد خل موٹری دو دری او بعد دی خل کو شوشا کئی ون دو نو کران دو دی شوشا گئی تو پک مو پک وتری ابا دنیا پر ہائے چی داشتا قزما وے کنا یا لیتنا ہائے ہائے کاش کے جو مالا وے مالا یتجلجلو فی الارض حدیث کی راضی اوزو بزمک گروان دے مالی پر سر پروتے اتر قیامت دا سزا دا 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 قبر عذاب دے وما کنن المنتظرین انو دے بدلی قسنگو اللہ نے پر لوان نفسے شو واتبہ اللہ دین تماناو مکانہو او گردل آقدا تمنا مکانہو بولے وات بال لذین تمنا پو یوٹیوب باوری بولے اسو جلدہ پو یوٹیوب باوری بات لوگوں نے سارا کدھا دا کراچہ ہے نسو بنارس نا تیری پوچھے تمنا مکان ہو اوگر دا کتان چی تمنا کو درجے بلا پیپر ہونا چاہے شاید منگ مارو یا چکل اگر ڈوبشن پہ آئے وے کا ہائے افسوس ان اللہ وے کد افسوس کر ہائے افسوس ان اللہ یقیناً اللہ چی افسوس تو رسکا پراخی مال چالے چوکا جو قلبانی ہر چالے اللہ ورکی ویقدر اوتانگی چالے چوکا خشی لولا من اللہ علینا کچھر اخسان نے اکڑا پنگوانی اللہ لقاتب بینا خامخا ڈکڑی بے منگا منڈی لی بے بزمک رکی شکور ہے چی منگسا مارنو یعنی پاگا غریبائی پا خورکو شکر ہے چی من غریبانانو من با مڈوب شو پس باگا شکر ہے چی من سارشان پردو گوی های چی داشتان مال زمانگا بے دنیا فرستوی ننی چی اوکا تل داغال شکر ہے چی ماسانو
شیخ القرآن یو دل په اندر شیر باندې ډاکر آله اني دې دکان ولا مات پر سری تی واغسل اباد خلق به مړو کړ پکې دې چوکیا دار کې سړی وای نه سو هغه دغه خرڅو چولی خرڅولې نو په هغه راه دا هغه چول له لته ورکړه هغه واړو له هغه ډاکوانو هغه نور هم چې هغه کتل ډاکوان قرآن هغه اډو دغه هغه خانه کو او شکر چې مالدار شکر چې په دې اندر مخکې به کاش چې ما دا شان یو دکان په اندر شي زوره به خوي لیکن دا وای شکر چې ما دکان په اندر شي زوره به مو چلے وي نو دې وای شکر چې مونږ مالدار نو مونږ به تبا کړو الله واتبع الذين او غرد لا کذان تمنا مکانو چې تمنا کولا د درجه د قارون پرونو وګرځل چې ویلې وای کان الله هاي افسوس یقینا الله چې دی یبسط الرزق فراخی مال چاله جوغاش د خپل ژوند ګام تنګي لولا من الله علینا که چېرې احسان وکړ الله په موږ باندې که غریبانه کړی نه وې لکه بنا خامخا منډلې به موږ په ځمکې غریبۍ ته احسان د الله وي وای که هاي افسوس انو شاندار لبلون کافرونه کامیابي کافران تلک دار آخره دا کور دا آخرت دے گزا مونگ دے لان تفادا کتان اللہ ریدو علوان فی الارض چی رادا نا کئی دا زان غڑ گڑو پا دنیا کے لکر خارون بس کل شین حالکن ہریو شیالا کی دن کے دے چھے مرک فرادی غلائق دے پلنے دے
الا وجه مگر ذات الله وجه ذات له الحكم دي الله لا اختيار دے فیصلے پہلے ترجعون ادي الله دو پات کرے شی نو مقصد دو صورت ہو تسلی نبی اسلام دا واقعات دو موسی علیہ السلام جہاد کا علی موسی علیہ السلام صورت دو سو کی تقسیم ہو اولی سے 43 نمبر آیا تھا پورے ادری سال کا خاتم نو پائے کہ تسلی و نبی اسلام دو احوال دو موسی علیہ السلام ادوے مئی صدار دور 44 ترخیر پورے پدی کی بیان مقاصد اربع عالیہ دای کوئی تفریقی پایوانے کہ کل دا مقاصد بیان ہے نو خلی وہ تکلیف رہا تھی وہ بھائی ٹکول بھائی جھولنا بھائی کاندل بھائی نو تا خپا کی گما تا اللہ پدی وانتا سری بتا در گئی یہ دا سبب دا دڑو بھائی اسی دپارا کہ کل دا بیان تکلیف رہا دا اللہ تسلی خطا مان رہا دی نو حالو کا کہالی موسیٰ علیہ السلام دو اگر چلنے کو قرآن کوئی کہ مطلب رحمان توفیق رہتے ہیں